زکات ته مسایلو دا درس انا کې ډېر اهم درس دی او په ډېر تفصیلي او ناشنا طریقې سره شروع شوی و. بنیادي مسایل د زکات او زکات په چا لازم دی په چا نه ښه تفصیلي بیان شوی او زکات په چا له ورکوي او څوک د زکات حقدار نه دي. د زکات بعض شرطونه بیان شوي. بیا موږ یو حدیث ذکر کړی و او هغه حدیث لا پاتې دی خو په هغې کې د یوې جملې وضاحت شوی و. هغه حدیث د ابو سعید الخدري رضی الله عنه دی. هغه وایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده لیس فیما اواق صدقه، د پنځو اوقونه چې کمي په هغې کې زکات نشتی. بیا موږ د دې وضاحت کړی چې سپینو زرو کې اوقیه څومره د سرو زرو څومره نصاب د سرو زرو د سپینو زرو بیان شوی او سره زر او سپین زر یو ځای جمع کولی شو که نه، او که د چا سره نقدي پیسې نو هغه به د هغې حساب به په سرو زرو ورکوي که په سپینو زرو او داسې ډېرې مسلې ورسره بیانې شوي. که غواړي چې علم کې اضافه وشي او دا مسلې ښه واورئ او زده کړئ، دغه درس د دوه درې اخرني بیا واورئ. یو مسله پکې ما بیان کړې وه، دا ډېره اهمه مسله ده ځکه چې هر مسلمان ته دا راپېښي. ما دا خبره ذکر کړې که یو سړی وایي چې زه غریب یم، یو سړی غریب دی کیدای شي سبا له ستا وسي، د سره دې وس نه رسېږي، بل مسلمان ته خو به ووایه څوک به درنه تپوس وکړي، چاته به مسله بیان کړي، ورور ته پلار ته خپل ته ملګري ته، ته به د مسلمانانو خیرخواهي نه کوې. دغې ته هم ضرورت رانغی. دا زده کول عبادت دی. لکه یو سړی دی هغه له الله د سره وس ورنه کړو د زکات ته ورکول، ټول عمر هغه داسې ژوند تېر کړو چې هغه سره نصاب پوره کال نه دی پاتې شوی. صحیح شو. مسلې زده کړې وي خو داسې څه دا زه هسې وایم فرض کړه، خو داسې څه حالات جوړ نه شي چې دی پکې چاته مسله وښیي. نو د عبادت کړی دی د الله د راضي کولو دپاره، الله به له په هغې اجر ورکوي. دا موږ چې دلته ناست یو که نه او دا اورو او دا بیانو، نو زموږ لوی مقصد هغه د الله راضي کول دي. د هغې نه بعد بیا زموږ لوی مقصد دی د ځان پوه کول، جاهلیت ختمول، جهالت ختمول. دا زموږ نیت دی، دا زموږ مقصد دی. بیا رسول صلی الله علیه وسلم وی ولا فیما دون 5 ذود صدقه، او د 5 اوښانو نه چې لږي هغې کې زکات نشته. ولا فيما دون 5 اوسق صدقه، او د 5 اوسقو نه چې کمي د وسقو نه، د هغې ما تفصیل ذکر کړی او دا به راځي انشاءالله ښه تفصیلي چې په شریعت کې د دې نصاب څومره جوړېږي. نو موږ وایي تقریبا 14.5 منه ته جوړېږي چې 1 من 50 کیلو شي، چې د دې نه کمې وي دې کې زکات نشته. بعض وی 12.5 منه ته جوړېږي. کیلوانو ته چې واړه نو تقریبا 630 کیلو ته جوړېږي. ما دا تفصیل ذکر کړی. بیا هغه مسله را روان ده چې ځمکه للمه نو هغې کې عشر دی، او که ځمکه رټۍ نو بیا نصف العشر دی، د 10 نیمه حصه. دا ټولې مسلې را روانې دي. د سرو زرو، د سپینو زرو او د نقدو زکات دا مسله ختمه شوې. دا دویمه جمله به نن بیانو او وایي چې اوښان د 5 نه کمي نو زکات پکې نشته. نن به مسله د هغه څاروو نصاب به بیانو په کومو کې چې زکات شته او شریعت د هغې تفصیل بیان کړی دی. او دا ښه په توجه سره واورئ. او زه دلته ګوره زموږ داسې څه مقابله نه ده روانه، چېرې زموږ مقابله روانه ده او کتاب زر زر ختمول غواړي او ټیم زر زر ختمول غواړي او بس زموږ دا ژوند کې اخرنۍ ناسته ده او بیا قصه لاره ټوله ختمه شوه. موږ دلته ناست یو د ځان د پوه کولو لپاره.
یو مسله به بار بار موږ بیانو، که بیا هم څوک پوه نه شي نو بار بار تپوس کولی شي، اجازت دی. که تپوس په ټلیفون وي، که هغه تپوس په لاره کې، که هغه کور کې، که هغه جومات کې، هر ځای کې. نو که موږ سره علم وي او مسله راته معلومه وي، جواب به درله په حاضري کې درکړو. نه معلومه، معلوم به کو، جواب تاله به یې درکړو. او کوشش دا پکار دی چې موږ په مسله ځان پوه کړو. دا ډېرې ګرانې مسلې نه دي، خو دې کې دا شمار دی که نه، چې دومره اوښاني نو دومره به ورکوې، چې دومره ګډې بیزې نو دومره به ورکوې، چې دومره غواګانې دومره زکات به ورکوې. دا شمار یادول لږ ګران. بیا په هر پیر له ته به کوم څاروی ورکوې په زکات کې، هغه یادول. او چې څوک یې یادوي او اخلاص پکې نو الله یې پې پوه کوي. دا علما چې کوم تیر شوي دي، دا غټ غټ علما او دا کوم چې اوس دي، او دوی په کتابونه چې کوم لیکلي دي او په مکتبو کې پراته دي، نو د یو کتاب به ته وینې 40 مجلده. بل ورځ مې د یو عالم سیرت کتو، نو د یو کتاب لیکلی دی چې هغه 44 جلده کې دی، او دا کتاب چې ده ولیکو نو د عمر 22 کاله. سړی حیران شي، 22 کاله زمونږ هغه چې دی هغه لا لوبې کوي، پرمیټونه خوري، ټیک ټاک یې کوي، موبایل کې ګیمونه. موږ به دا وویله وړوکی دی، پښتنو خبره کافر وړوکی دی، چې 22 کې سړی لوی نه شي، بیا به دی لویږي که نه. دا کتابونه چې دوی لیکلي دي، دا مسلې دوی بیان کړي دي، نو دا راته م ووایم چې دا زموږ په شان انسانان وو. همدکه د غوښې نه او د هډوکي نه او د وینې نه جوړ وو، که نه نور څه پکې اوسپنه پکې وه، که څه مشینري پکې بره لګېدلې وه، که څه بل څه سافټویر د هغوی په دې ذهن کې وو چې هغه زموږ دې کې نشته. فرق موږ او هغوی کې دا دی چې هغوی کې اخلاص و، الله یې راضي کوو، کوشش یې کړی و، محنت یې کړی و. رب العالمین بیا د چا محنت نه ضایع کوي. نو که څوک په دې مسلو ځان پوه کول غواړي نو الله یې پې پوه کوي. چې یو سړی وایي زه پې ځان نه پوه کوم، نو بیا د الله دا طریقه هم نه دی چې په زوره څوک پوه کوي. دا هم یاده کېږي. رب العالمین غني ذات دی، غني، بې پروا، اچھا ته ضرورت نه لري، دې ته ضرورت نه لري چې تا په زور راونیسي او په تا باندې دا دین زده کړي. مه یې زده کوه که نه، د سره چې یې زده نه کړي څه به وکړي ته د الله؟ که دا ټول مخلوق د الله نه بېزاره شي، د الله به څه وکړي؟ هېڅ هم نه شي، خپل تاوان به وکړي. نو نن به بیانو د الله په توفیق سره که الله وغوښته زکات د اوښانو، زکات د ګډو بیزو، او زکات د غواګانو او میخو. د 3 قسمه څارویو کې زکات به ورکوي. د دې حدیث کې تذکیره راغلی دی 3 واړو، د ګډو بیزو، د اوښانو او د غواګانو. او دا مسله را روانه ده چې میخه هم د غواګانو یو قسم دی، نو هغه هم د غواګانو په دې مسله کې شمارلی کېږي. رسول صلی الله علیه وسلم د حدیث کې وایي چې د 5 اوښانو نه کمي نو هغې کې زکات نشته. عربۍ کې ابل ویلی کېږي، اوښ ته ابل ورته ویلی کېږي. او ابل چې کله وویلی شي که نه، ابل په عربۍ کې، نو دا نر او ماده دواړو ته ویلی کېږي. دویم دې ته بعیر ویلی کېږي، بعیر. او بعیر هم نر او ماده دواړو ته ویلی کېږي. لکه موږ چې انسان، نو انسان ښځې او سړي دواړو ته ویلی کېږي. ها بیا که ته وایې چې د نر او د ماده خپل کوم نوم دی، نو نر ته جمل ویلی کېږي، او اوښې ته ناقه ویلی کېږي، ناقه. نو دا بیا خاص د نر او د مادې لپاره استعمالېږي. په دې کې یو اوږد حدیث دی، ډېر اوږد حدیث دی، په صحیح بخاري کې انس بن مالک رضی الله عنه دی چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه هغه ته یو کتاب لیکلی و.
یو خط یې ورته لیکلی کله چې دی بحرین ته لیږو او په هغې کې لیکلي چې بسم الله الرحمن الرحیم ابتدا د دې ځینه شی هذه فریضة الصدقه دا د زکات مسلې دي التي فرض رسول الله صلی الله علیه وسلم علی المسلمین هغه زکات هغه مسلې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په مسلمانانو لازم کړي وي والتي امر الله بها رسوله او الله په دې امر کړه خپل پیغمبر ته چې دا به د امت ته بیانوي نو بیا ورته شروع کړې ده چې دومره اوښاني به یې که به دا ورکوې چې دومره یې بیا به دا ورکوې ګډو بیزو کې به او ټول تفصیل ورته ذکر کړی دی موږ به د کومې مسلې چې بیانو د دغه حدیث په رڼا کې به بیانو نو اولنۍ مسله دا یاده کړئ که تاسو ته یاد ما د زکات د مسلې چې بیانولې ما په اوله کې وي ما په بعضو څیزونو کې د ټول امت اتفاق ده چې زکات پکې شته یو چې د امت په اتفاق ته چې پکې زکات دی بهیمة الانعام بهیمة الانعام په دې کې دننه کوم څاروي راځي اوښ غوا ګډه بیزه په دې باندې د امت اتفاق دی چې په دې کې زکات شته ولې ځکه چې د دې مسله رسول صلی الله علیه وسلم خط تفصیلا په صحیح حدیثونو کې بیان کړی دی اولنی خبره دا یاده کړئ چې د پنځو نه اوښان کمي زکات ما سره به ګوره بیدار اوسئ نن چې د پنځو نه کمي زکات پکې نشته دویمه مسله دا یاده کړئ که هغه هر څاروی دی چې هغې کې زکات ورکړی کېږي دا به پوره کال ستا په ملکیت کې دویم شرط دا څاروی به پوره کال ستا په ملکیت کې به وي ورسره دا مسله یاده کوي چې دا به هغه څاروی چې دی بهر سري وي کوم واښه الله راخېجولي او مباحي مباح د خلکو پټي به پې نه تباه کوي بعض ګړي بیزې او څاروي چې به کوم طرف یې ور واچوي بس ورلوي او چې لا داسې درته وایي چې د څاروو عقل کوم ځای کې ورلوي نو ستا عقل شتي که نه نو د خلکو پټي به پې نه تباه کوي تا ته دا سرېده نه دي ویلي شریعت عام مباح کم عام گیا دا واقعی دی اکثر کال دے پاگی کی سریگی ما اکثر پا دی ہوئی ذکر چی لازم ساروی دا چا سرئی نو کرنا کل خو بولا دیم سر ہوئی ورسی دی پری مسئلہ داڑی رہوی مسئلہ او کدے پی خوراک کئی بیا بکی زکاة نشتی زکاة واغ سارو کی دے چې هغه سریږي اکثر کال مباح چې کوم واښه دي کوم خوري راخوري ګرځي راګرځي نو دا پکې شرط دی دا خبره یاده کړئ او د دې تفصیل به ته هم زه کوم په خپل ځای کې به راشي دغه شان دا به د ضرورت دپاره نه وي که خپل څه ضرورت وي په دې باندې یوه کوي د کوی نه پې اوبه راوباسي که دا قسمه دې دپاره یې ساتلي نو په دې کې زکات نشته اوس که د نسل دپاره د پیو غوړو دپاره د دې دپاره یې ساتلي دا مسلې د هغې روانې دي ښه که تجارت دپاره یې ساتلي نو بیا د تجارت هغه زکات دی هغه مسله به راځي په خپل ځای کې ښه اوس راځو ذکر کوو چې په اوښانو کې زکات څومره دی او دا مسلې ټولې دغه حدیث په رڼا کې دي چې رسول وسلم ذکر کړی او یو حدیث کې نه ډېرو حدیثونو کې دا مسلې راغلي دي کومه مسله چې بیانو د الله په توفیق سره هغې به انشاءالله دلیل وي د شریعت نه په هغې باندې دلیل وي چې د پنځو نه کمي زکات پکې نشته د پنځو نه د نهو پورې چې وي نو په دې کې یوه ګډه ده پنځو نه نهو پورې په دې کې یوه ګډه ده یو سړی دی د هغه سره نهه اوښان دي څه به ورکوي یوه ګډه یا ګډ به ورکوي
دا په ده باندې زکات دی. ها د لسو نه د څوارلسو پورې، لسو نه د څوارلسو پورې په دې کې دوه ګړي دي. لسو نه د څوارلسو پورې، بیا د 15 نه د 19 پورې 3 ګړي به ورکوي. 15 نه د 19 پورې، بیا د 20 نه د 24 پورې څلور ګړي به ورکوي. د 20 نه د 24 پورې څلور ګوره په 5 کې یوه ده، نو چې 24 ته ورسېدې په ده باندې څو ګړي دي؟ څلور. ولې؟ هلته 24 دي، نو دا څلور پرې د 5 کې یوه ده، نو په ده باندې څو شوي؟ څلور. مسلې که نه تاسو پرې نه پوهېږئ یا واضحه نه وي چې په بله ژبه کې شو. ښه د 15 نه چې کله 15 شي، نو بیا رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې بنت مخاط به ورکړي. بیا د ګډانو او د ګډو کیسه ختمه شوه. د 15 نه چې 15 پورې که چې سم مال دی، 15 خان داسې زور لري، دا نه چې د سره 15 بیزې ګړي ولاړې دي. 15 خان 15 پورې چې چا سره دی به بنت مخاط ورکړي. په عربۍ کې بنت مخاط څه ته وایي؟ دا هغه اوښې ته ویلی کېږي چې د یو کال پوره شوی او دویم ته ورننوتي، دې ته بنت مخاط ویلی کېږي. رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې د 15 نه د 15 پورې نو بیا به یوه اوښی عمر به کال چې دویم کال کې ننوتي. ها کېدای شي اخره کې زه تپوس وکړم. او چې بیا د 14 نه د 15 پورې، نو په هغې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم بنت لبون به ورکړي. بنت لبون هغه اوښې ته ویلی کېږي چې د هغې عمر 2 کاله، هغې عمر 2 کاله. په منځ کې پکې دا مسله یاده ساتئ، علم زده کول صرف دې ته نه وایي چې دا لنډي صورتونه یاد کړي. تاسو ته ما قصه کړې وه داسې، زه یو پیر خپل والد صاحب سره رب العالمین دې هغه ته جنتونه نصیب کړي، هغه سره یو ځای کې ناست وم، بس یو کس د بل صفت کوه، عام کس د یو بل کس صفت کوه، دله چې الله کم علم ورکړی دی. او دا بعض کسان وایي که نه غلی شي چې کم علم ورکړی، نو هغه ورته اخر ته کم داسې علم کړی ته دومره متاثر یې د ده نه. موږ خو چې هغه سړی نو خو عام سړی دی، خو تا داسې څه ولیدو اخر؟ وایي موږ عمرې له تلو بس کې او ده چې دا لنډي صورتونه ما ته کوم اورولي، بس ما ته یې باورس پته ولګېده چې زمونږ د پښتنو چې ته ورته وایې علم، ترجمه مونږ کوو بس ورته علم. قاري صاحب سره زه وایم صورتونه، یعنې موږ صرف د علم خاکه دغه جوړه کړې ده چې ما ته لنډي صورتونه یاد دي او یا لفظي ترجمه او قصه ختمه شوه. علم د قرآن او د حدیث زده کول داسې ګپ نه دی. د ژوند هره مسله چې تا ته راپېښېږي رب العالمین د هغې خبره کړې ده، دا مسلې معلومول او د دې خلکو ته بیانول او په دې عمل کول، دا د دې کار نه دی چې ما لنډي صورتونه اخرین یاد کړي دي. ځکه زمونږ په معاشره کې هر سورګیری چې دی هغه شاګول دی. که تا 2 خبرې په لاسنیوکې مزداري وکړې، نو بیا به وایي چې داسې مولا موږ لا په ژوند کې نه و لیدلی. لکه نو مسلمان نه دی، یو 2 خبرې خو به ښایسته کوي که نه د آخرت. د الله بنده نه دی، دینداره. اوس یو کس دی دینداره دی، د الله نه یېرېږي او مجلس کې کېناستو 2-3 خبرې مزېدارې وکړي چې مونځ کوئ او دس کوئ، مرګ را روان دی. یو ته به څه وایي چې بس عالم موږ نن ولیدو، دا خو د ډیوې لاندې تیاره وه.
ستاسو زمونږ دا خیال جوړ شوی دی چې عام چې کوم مسلمانان دي دوی به ټکې د خولې نه راوباسي